شروع کوم په نامه د هغې رب ذوالجلال چې واحد او یکتا دی. ګرانو کتونکو، پروګرام او مسایل سره یو پیر بیا متی الله جان ستاسو خدمت کې حاضر دی. راغلی یو ډاګی حمید آباد ته. د دې ځای چې کم عوام دي نو هغوی ډېر پریشانه دي. هغوی د څه وجې پریشانی تاسو ته په دې سکرین باندې ښکاري چې بالکل د دې لار نه د تغبې کنډرات پتې خوي کوزې پزې مونږ وګورو تشې کندې دي. باران پرون شوی دی، د تلو شان پکې نشته. نو د دې ځای چې کوم علاقه مکین دي د هغې نه مونږ دې حوالې سره پوښتنې کوو چې هغې ګیله د چا لري، علاقه د چا ده، ناظم څوک دی، ایم این اے څوک دی. نو راځئ مونږ سره اوسې. ګرانو کتونکو، د دې ځای یو مشر ما سره ولاړ دی، هغه نه پوښتنه کوم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وروره، نوم دې څه دی؟ فرهاد علی. دې ځای کې تاسو پاتې کیږئ؟ جی. ستاسو دا لاره چې کوم ده څونه وخت نه تاسو پرته ده؟ یاره تقریبا د دې خو یو اووه کاله وشو، دوه دغه وشو. د دې شاهد باچا دا عاطف خان الکده ده. دا عاطف خان الکده د پی ټی ای دا دوه پیرې د هغوی دغه وګټو الیکشن زمونږ په دې الکا باندې. او به دغه چکلوبي دی او دغه غوبل دی. اوه کاله د دې ځای وشو چې دغه شان دی. نو په دې اووه کاله کې څوک راغلی دي د دې ځای ته؟ صرف دا ویل چې یاره دا مونږ یا جوړه کړو یا جوړه نه کړو. راشي خو بس خوا دی خوا شاید بچا یو دوه درې پیر راغی. بس اوس نن به وشي، سبا به وشي. په هغې کې تقریبا دا اووم کال دی چې بس دا ووته. اوس زموږ د ملګرو وایي چې یاره لږې لږې پیسې ولا راغونډې کړو، خو په هغې خو کېږي نه. تاسو لکه د دې د دې لارې جوړېدو دپاره خپل اپنی مدد آپ تاسو پیسې راغونډې کړي؟ پیسې میسې راغونډو، خو په هغې خو کار نه کېږي. دا ټول کمزوري دي، مالي علاج نه. دا ټول غریبانان خلک دي. ګیله چا لري؟ بس زموږ د دې خپل حکومت نه، د پی ټی آی نه، چې مونږ ښه په سچو باندې ووټ ورکړی دی زمونږ د ټولو بایګانو. صحیح ده. او بس زمونږ تپوس نه کوي. تقریبا د دې ځای دا دویم پیره ده چې دا الیکشن وګټلی شو. دا شاهد باچا دی، الکه د عاطف خان ده. نو بس شاهد باچا دې ځای څه دی؟ ناظم دی. ناظم دی د دې ځای. ښه. او د دې ځای ناظم دی. نو تاسو سره دا څه وعده شوې وه چې په دې باندې به مونږ څه کار کوو یا نه کوو؟ وا، لسته پیرې وینا وشوه چې دا به مونږ کوو. بس هغې نه پاتې، مونږ نه پاتې نه ده. مونږ دوه درې څلور پیرې ورلو، د عاطف عاطف خان حجرې ته هم لاړو. دا سپین ګیرې د استاد مونږ سره د دې جومات دا لاړه. یاره سبا به یې وکړو، بل سبا به یې وکړو. په هغې کې تقریبا دا اووه کاله ووته. ګرانو کتونکو، تاسو د مشر خبرې واورېدې. نو تاسو ته په دې سکرین باندې ښکاري چې پرون باران شوی دی او په دې لار باندې تلو شان نشته. خو مونږ وګورو یو طرف ته، نو زمونږ کم ځوانان دي، نوځوانان دي، نو هغې چې کم دی هغې به خو لړ شي. خو زیات تکلیف چې کم دی زنانو ته دی، اور مشرانو ته دی، او د وړو ته دی. نو راځئ بل چې کم د دې ځای خلک دي نه تپوس کو. نو مونږ سره اوسه. ګرانو کتونکو، دې وخت کې ما سره یو مشر هم ولاړ دی چې اوس د جومات نه راووتو. دین هم پوښتنه کوو چې دې حوالې سره څه وایي یا دې ته په څه مشکلات شته جومات د تلو راتلو کې. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بچی الله دې کامیاب کا. مونږ ته خو بچی دا مشکلات دی چې زما دا کور دی دې جومات سره. او زه دې جومات ته د دې خپل کور نوم نشم تللی. اورې زه په څه کوې چې زنانه هم په دې لار بچی یې نه شي تللی، نارینه هم پرې نه شي تللی. دې لارې دې حالات ته وګورئ که نه. اورې زمونږ خدای دې ښه راولي، بدانه چې مړی وشي نو پشی والي هغه سړک ته وړي، که بیمار وي نو ګاډې ماډې ورته نه شي راتللی. اورې بس پشی والي یې چاته والی وي ورور وړی پوه شوې. بس زمونږ دغه حال دی، عاطف خان دې مهرباني را دا پاک ته ولی جون ورکړي. زمونږ مشران دي. از بابا جی استاد هو تجربه شوی زمونږ د خړې پښتونخوا ته ولې دا خلک داسې په بد نظر ګوري زمونږ غایې نه پیه دي تاړو پام نه ورکی؟ بد دا زمونږ کمزوري دی چې بس الله دې په دې خپل پزړو کې. ګران کتونکو، دې وخت ما سره یو بل ځوان هم ولاړ دی، هغه نه هم پوښتنه کوو. دنه به دې حوالې سره ستاسو نه پوښتنه وکړو چې د ساري چې زمونږ
واړه خاص کر کوم دا مالدار خلک وینو دا واړه داسې تیار کی سکول ته ځي، نو کو زمونږ دا غریبانان واړه چې کم دي سکول لپاره ځان لګ تیار کی، نو سو تسوې چې سکول پورې پدې لار دي زینو دی به هغه شانتی پاک وي. یار پاکو بنی جی او لکه چې باران وشي نو واړه سکول دم نشدلی، بس لکه چې درې ورځې باران وي نو درې ورځې دي چوټي، لکه کپڑے څخه کې دم شران هم دي کشران هم دي، لکه بوډاګانو ته لکه تکلیف دی کنه، لکه زنانی دلته عاطف خان خلقه دا شاید بچا مونږ سره لکه دا کړي دي کنه لوس کړي دي خو څه پوری سمونه شو تسوې د دې خلصه دي مخ کې د دې حل دا دي خو لکه مشران دي ټول غریبانان دي کنه دی وزر زر روپے مرا کون ڈکڑے چا پکی پانچ پانچ سو ورکڑے لگا چا وس نکی گی نو ٹول سدیر زر خسل ویک زر روپے وس لگا لگا را کون شوی دی خدا کو پدی نکی گی دا دا 20 فٹ لار دا لگا دا خدا دا نو دا خدا لگا لگا عاطف خان ہلکا دا دل بکار دی چے یار پدی بچو بوڑا گانو باندې رحمو کی او مون دا کارو کی اگران کتن کو تاسو ددی خبر اور د چدی خپل اپنی مدد اپ 30-40,000 روپے را کون ڈکڑلی خدا لار دون او گدا چے ددی د وس نہ بار د کنی دی بدی کم چې زمونږ ایم ان ایم پی ای دی ته به ډولاس نه نیسو بخپل به کړو، خو دا لار دون وګد د چې دی خپل دا کولې نشي، نو زم چې د وخت کم واکمن دی اغه دې طرف ته لګ فامو کی اگران کو دن کو دی وخت ما سره یو بل مشر هم ولاړ کو دا لار مونږ وګورو نو دا غسر پوری دا داسې د چې د موټر سایکل لتلو شان پینشتا، نو کو دل تک زم خدا نه خواسته داسې حادثه راشي یو مریض ایمرجنسی وي او دی 11:22 سرنګو کی نو اگر دی درازی ک ناراضی دا دی مشر نه پختنه کو اسلام علیکم وعلیکم السلام نو دا جی دا 11:22 خصوصو پیری دل ته داسه واقعیا راغله د جی چې مریض راشه موږ د خپل مرګری راټول شو او غ مریض پکټ کم جن شوړ په لاسو کې دغه کو دا لار دونه خراب ده موږ ته جی اوس دا جمعه ته او دغه د موږ کور د موږ دا باران دا دور وځو شو کنه دی جمعه ته جی سوک نه دی راغله د لارې د وجه نه دی راغله او موږ ټول مشران یو اکثر پکې درزو خرو را فریز دغه جو نو ډیر سخت مشکلات ته جی موږ ته او دا لارې بارکه نو مریض هم دغه دی نه چانه لري گیلہ کو جی مونگا دے خپل مینا نہ دغن دغا کو چ دی مونگا سو پیری دغا شو شاید بچانا شاید بچا دے عاطف خان دے دے عاطف خان مونگا دل ترا وستم دے دل تے دا ټول حال ملی دل دے بیا گی تا گاڑی نخد و گاڑ ولا پولیس و دے پوج دی کم ور کڑے دا داغي گاڑی پکن ختی دی جی اگی گرانو کتن کو اگی دون لگا داس کو مونگا او گورو زیات پروگرامونه مون کو نو داس علاقے وچ اگا دے مینا پی اے دا نظر نہ بار وی ایم پی ایم این اے گاڑی دل تنخلی او غبیا پدی لار واندی سوچ او غور نہ کئ نو دا داغی د پاره ډیر د او پاغه وخت کم جدا عاطف خان پخپل ویا و دا حالات خو ما اوس پخپل ورې دوم باران مورې د دل تم سټیج جوړ کړو دا ټول کلیوال جی هوا او غاړی لا بیا د پوجانو غ پولیس مول د کی ور کولو ير ساسو انجا علاقه ډیر زیاته خراب ده او ان شاء الله چې پدی بمونګه یو میاش پس کار کوا میاش نه چې دا زما خیال چې دا د درې کالو شو او یست دغه ون شو دا مشران زنګ د سپینګری چې کم دی دا ټول واپس مونږ شل شل پیری تلی یو او واغه د کینټ ډیر خوږی خوږی خبرې کې بس د درې کال خوش او زه م چې یو دو درې کال پس به بیا راځي وټونول ا نو بیا به راځي نو بیا خو وټ خوړو شته نه پوښي چې د مون له دون رګړې راکړه کنه نو چرته به مونږ ول وټ ورکو نه بده مشران ول وټ ورکو ولی مونږ به خوغه سړی له جی وټ ورکو چې کم سړی مونږ کار کوي مونږ د لارې سمځه کې دې دې کې یوازې ما ته نه ټول کوله دې ټول ته تکلیف ته او نن کتون کو تاسو د دې د علاقې د خلکو خبرې وری دې ته زیات تکلیف دې زیات کر کو مونږ وګورو نو د مونږ خپل عبادت نه داخله کوخ کې دې چې دې جمعه نشیت لې زکه چې دا خټې دې کو دې دې جمعه ته ورزین نو کپڑے دون اسخاشی چې هغه د عبادت د لایق نوی نو ګران کتون کو مونږ زیات تر ګورو خلک دا وی چې لگا مونږ لا پلان کې رانه پلان کې رانه مونږ میډیا رو غختنو په دی وجه نو یو زی د میډیا زینو هغه نه پس په دا خلک راضی او د دې تاسو پکې او کومنګ وګورو دی لگا دا مو چې عاطف خان دل تر اغلې و لگا دا علاقې قتل او داغي گاړې پکې نه ختیو او بیا هم دې طرف ته پام نور کینو دا ډیر د افسوس مقام دی د دې حکومت د پاره او د دې د واخ واکمنو دا نو خپل قربمتی ولجان لور کې اجازه دلوي الله پامن